ته په ایمان باندې ویوا چرته اندو ستا قران اور غلې نه لہذا عرض به دار زمرونو دا غانی اور ایدل دا سړی ایمان دومره خرابای کنه قسم په الله چې بل شی دومره خرابای دا په تجربه سره غانی او دا فحاشی چی ایمان سمر خرابی کنا دا بلشن خرابی سعید بن المسیب رحمه اللہ اگو فرمائل ویزن اخبر ایمان پا بارکی دا بلی چی ندمر نیریگم سمر چی دا پردو رخزو نیریگم بلش زما ایمان دومنی چی خراب ولی سمر چی پردو زنانو تا نظر کون زما ایمان خرابی وی اللہ خواستی نوی ایلی چی اخبر نظر نخکت ساتی لہذا ازاد تاسو تا درخواست تاکم نوجوانان طول نوجوانان اکثر دلتا بیان کہ الحمدللہ اکثر نوجوان الناس تھی من پتا سبان خوک مان دے دخبر اللہ سے تعلق قائم کوئی قرآن ہو رہی انشاءاللہ تعالیٰ سلام خوش آلائی دا سمان اللہ ویلی دیالا بذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار کو رہے دا اللہ پا ذکر بان اسلام مطمئن کی گی ذات اتمنان و خوش آلی نصیب کی گی نن نوجوان نسل چی پا پریشانوں کی مبتلا دے کله یو ځکه خودکشی کله کله بل ځکه خودکشی کله وجه امدای چې دا اصل کې هغه شی اختیار کړل چې کوم شی زړه پریشانی ورکړي او خوشحالي زړه نه ورکړي او زه یو تاسو کوم دا اکثر زویما اکثر زویما مونږه چې دا غانې ورو په ایمان یې وي ستاسو د الله په ذات باندې قسمی دا کوم خلک چې دا غانې وي مونږ یې ورو دا خلک دي دا دیندار خلک دي دا اللہ والا خلق تے کہ خلقی خوراتی ہوئی ہوئی دا کار گند گردے جو گند خلقی کئی نزان والی گند کھو چی منگم دا گانی اورو زم دا غی گند گری اختیار کم او بلدار اسکو ما دا تو نوجوانان دے واوری ننزد اندو او دا فاسق فاجر دا غی گانون ما موبیل دا کڑے دے نو تپ ایمان ہوئی ہوئی تا اللہ منی او کنہ منی تا رسول منی او کنہ منی قرآن تا منی او کنہ منی نو تا پخ پلی اللہ بانے قسم ہو کن تا پا ایمان با